راځه بسم الله الرحمن الرحیم تیر ورځ موږ تاسو د ټیبل جوړولو میتد او طریقه مو زده کړو مایکروسافټ اکسس هم پیژندلې وو نن به موږ او تاسو پر دې باندې کار وکړو چې ډاټا ټایپ څه دی ډاټا ټایپ په پیژنو کم کم ډاټا ټایپونه موږ تاسو اکسس کړو پر دې باندې خبرې وکړو اول د واره خپل ډاټا ټایپ ګورې د نامه څخه معلومې ډاټا ټایپ معنا د ډاټا ډول موږ مختلف ډول ډاټاګانې لرو اوس ګورې ډیټ ان ټایم چې دا یو ډول ډاټا ده نمبر چی دا بل ډول ډاټا ده ټیکس چی دا بل ډول ډاټا ده نو داسې مختلف ډول ډاټاګانې موږ تاسو لرو د اکسس یو ډېر ښه ځانګړتیا بل دا ده کله چې تاسو یو ټیبل ډیزاینوي تاسو خود د پلډو نمونه ورته لیکل کوم پلډونه چې تاسو غواړئ هغه ته مسلسل لیکئ چې نیم ډیټ کلاس فون فیس پلډونه زه غواړم د دې څخه راوروسته تاسو کولی شئ د ټایپونه هم ځانګړي کړئ نو هر ډول ډاټا ټایپ چې تاسو ځانګړي کړی وي تاسو په هغه پیل کې واز هماغه شی لیکل سي دا غوښته بل ما سیاوه بل هیڅ شی اجازه تاسو نه لري موږ تاسو مایکروسافټ اکسل کې هم دا رقم کول ډاټا ټایپونه موږ ځانګړي کول خو البته موږ بل شی هم سر لیکل سي کوم سند نه خو صرف دې ځانګړي کې دي دا غشي د پاره خود دا رقم نه دی دلته تاسو کم ډاټا ټایپ ورته انتخاب کړئ چې کم ډول ډاټا تاسو په دې کې لیکي دا غوښته ما سیاوه بیا تاسو هیڅ شی اجازه نه لري چې پکښ کې وی لیکي د مثال په ډول سره نیم دی زه دې د پاره شارټ ټیکس ډاټا ټایپ انتخابوم دلته تاسو راځي پر دې لیست پر دې بٹن باندې کلیک کوئ چې دې تمش تاسو کمبو باکس وایي چې موږ ته بل لیست خلاصي ډراپ ډاون مینیو ته خلاصي په دې کمبو باکس چې کلیک وکړو نو دلته تاسو مختلف ډول ډاټا ټایپونه لرئ په دې کې لمړی شارټ ټیکس لرو شارټ ټیکس معنا لاندې لیکنه چې زه په دې کې یو لاندې لیکنه لیکم چې د یو حرف څخه نیولې تر 255 حرفونو پورې اجازه لرو تر څو ځخه ته پورې د یو یا صفر څخه نیولې تر 255 یعنی د 255 حرف څخه اضافه نه سم لیکلای زموږ تاسو لیمټ سو بل به موږ لانګ ټیکس لرو معمولا هغه 10 فیلډون د فار موږ لیکو چې هغه معمولا اوښت شي پکښ لیکو نو لانګ ټیکس به محدودیت نه لري په شارټ ټیکس کې موږ د صفر څخه تر صفر تر 255 پورې حرفونه لرو نو اوس مال ما د درس پر لانګ ټیکس انتخاب کینې زه په دې کې زه زیات ورده لیکنه لیکم چې په دې کې موږ محدودیت نه لرو په شارټ ټیکس کې موږ د یو حرف څخه نیولې د څو حرف پورې لیکلای شو 255 پورې دا غږ سره ورسته د ټاپ کې بل موږ تاسو راځو نمبر لرو نمبر معمولا موږ داسې فیلډون د پاره کارو چې هغه کې موږ تاسو نمبر لیکو مثال آی ډی د پاره موږ څنګه انتخابو نمبر انتخابو نو نمبر کې موږ معمولا یوازې یوازې نمبر لیکلای شو چې لیکلای شو نمبر لیکل د نمبر څخه ما څه بل هیڅ اجازه نه لرو په خاطر دې د فارم ډاټا ټایپ څنګه انتخاب کړی نمبر مې ورته انتخاب کړی نو د نمبر څخه ما څه بیا زبده کې د هیڅ لیکلو د اجازه نه لرو دا غا څه راورسته پسې بل ډول ډاټا ټایپ چې موږ تاسو لرو هغه لارج نمبر دی د نمبر او لارج نمبر ته په انس فرق نشته په نمبر کې واز موږ تاسو ښه نه عادت لیکلای سو په لارج نمبر کې بیا غټ نمبر لیکلای سو لکه څنګه چې مو لانګ ټیکسټ او شارټ ټیکسټ ویلو په ماغه شګل باندې بل د ډیټ ان ټایم لرو معمولا که تاسو غواړئ چې په پیل کې وخت او تاریخ ولیکئ نو داغه د پاره د کم د ټایپ څخه استفاده کوئ ډیټ ان ټایم یعنی په دې کې موږ وخت او تاریخ لیکو بل شي ځل لیکلو اجازه نه لرم یوازې یوازې په دې کې چې لیکم ډیټ ان ټایم لیکم اوس به زرا سم د ځینې پیلډونه به وګورم عملی به کړم د ډیټ د پاره مکم ډول د ټایپ انتخاب کړو ډیټ ان ټایم یو څه ځانګړتیا بل دا مې زده کړل چې دلته اوتوماتیک د کلندر یو علامه راغله تاسو کولی شئ اوتوماتیک یو تاریخ ورته پانه شئ کتا سره سه بل ډاټا ورته ولیکې د مثال په ډول زما ساتړډي زدا لیکم آیا دا شیدې قبلې نه قبلې و تاسو چې دیو غلط ډاټا لیکل ده نو تاسو دا نه سي لیکلای تاسو مجبور یاست په خپل خوشه باندې دا سه ډاټا ورته ولیکې چې هغه تاریخ وي یا چې شي به ډیټ وي د مثال په ډول زما 2012 د و میاشتې تم هیڅ کوم مشکل نشته 12 بجې او 15 دی کې هیڅ مشکل نشته ډیټ او نه ټایم کې څه څنګه نشته خو دې څه ما سوا کزه هر څه لیکم هغه کې مشکل ته پیښی هغه څه نسم لیکلای هغه کا ساده نمبر به هاشي چې وي نو هغه دینه قبلې په خاطر دې زه بعد ډیټ پکښو لیکم او ټایم پکښو لیکم ځکه دې د پاره ډاټا ټایپ ما چې انتخاب کړو ډیټ ان ټایم می انتخاب کړو دا که سره وروسته که ساس په یاد مش تاسو ادرس د لانګ ټیکس هغه لانګ ټیکس شارټ ټیکس سفر نه کیږي آی ټی ته مش تاسو نمبر انتخاب کړو کزرا سم په دې کې 1 ولیکم نه قبلې نو زه مجبور یم په دې کې خپل ډایرکټ نمبر ولیکم هیڅ کوم سونه سره کدا غا ساده نمبر پکښ لیکم یعنی په دې کې د نمبر څخه ما څه بل تاسو هیڅ نه سې لیکلای کار ډول ټیکس تاسو ولیکئ تاسو اجازه نه درکې درته تاسو لیکنه پکښ ولیکئ تاسو به چې پکښ لیکئ نمبر پکښ لیکئ زه کدی د پاره ډاټا ټایپ ما څنګه انتخاب کئ
نمبر میں انتخاب بل بے مش کرنسی لرو کرنسی بے معمولا پولی واحد تول کیجی کچیر داس و پیل تاس ولری چا آغا پیسی تاس بکش لیکن دا آغا دا پار چی شورت انتخاب ہوئی کرنسی نو هر آغا پیل چی پا آغا دا پار تاس کرنسی انتخاب کی نو پا آغا کی با تاسو پولی واحد لکی یا پیسی بکش لکی واس کزا چی راس اندل تا نیم لکم آغا شارٹ ٹیکس دی دیر چی دی آغا ڈیٹ ان ٹائم دی از اما دواز راتل اس کال دو وی میاش داتم تاریخ کلاس دی آغا میو شارٹ ٹیکس دی فو نمبر چی دی تام پکر کومر شارٹ ٹیکس دور کردیو او پیسې دې ته موږ شي ډاټا پر کړیو کرنسی مور کړو که زرا اصل ته 500 ولي کم اوتوماتیک ډالر لا موږ سره راغل ځکه چې موږ پولی واحد اوس ډالر دی تاسو کولای شئ د پولی واحد د فل پراپرټي کې هم وایو خو یو طریقې چې موږ تاسو ته غیرول په کنټرول فاینل کې کانډي ریجن ان لنګویج کې موږ تاسو دغه شی په ریجن ان لنګویج کې سبق وایو تغیر وایو ادراس بیا ترول ټیکسټ لانګ ټیکسټ باغ کې مرزات لیکنه لیکل سو او اډي د پاره به مرتاس نمبر ډاټا په خبر چې باغ کې زیات شي لیکل سم نمبر د نمبر څخه ما سو د هیڅ شي د لیکلو اجازه نه لرم دا غا څخه راوست بل نه ټاپ چې مرتاس لرم 8 نمبر لرم 8 نمبر معمولا د ته مرتاس مسلسل نمبر وایي چې شورت وایو مسلسل نمبر 8 نمبر معمولا زموش بلوا کې نه دی 8 نمبر داسې فیلډ دی کچې تاسو هر پیل 8 نمبر د ډاټا په انتخاب کې د خپل دغه هر ریکارډ تاسو اضافه کوي دغه سره یو یو شمیر اضافه کوي د یو څخه شروع کوي تر لای تنای فور دغه رقم زی تر تاسو په تاسو ریکارډ نه اضافه کوي اوس تاسو ګورئ دلته موږ تاسو ګور څو ریکارډ لرو یو کزبل ریکارډ اضافه کم دی اوتوماتیک دوا کبل اضافه کم درې کبل اضافه کم څلور کبل اضافه کم پنځه د خپل سره زیاتې یو یو انکریمنٹ کوي کچې تاسو کم ډاټا په انتخاب کې 8 نمبر تین انتخاب کی نو 8 نمبر فیلڈ معمولا یو نمبر دے انسرٹ کی دغه نمبر په اوتوماتیک ډول خپل انکریمنٹ کی بل یس او نو یس او نو د ټایپ معمولا 10 فیلډونو لپاره کاریو چې هغه ډاټا یا وو یا یا وی اوس ته مثال په ډول سره دا د شاګردان لیست ضرورت هم چې آیا د پی سی ورکړی دی کیا کی ورکړی ورته هم چې یس او کې نه ورکړی ورته هم چې نو دا رقم ته نور ځنګړتیاو د فارم تاسو کور رسیدو کړو د مثال په ډول ځم پېټ نو ډاټا هم شو دین خاپ کړی یس ان نو مټ خاپ کړی اوس کرا سم په دې فیلډ کې د سر به ټیک مارکو نه اضافه کی نو دا شخص دی ورته هم چې د فیسور کړی د بل شخص نه دی ورکړی د بل شخص بیا فیسور کړی دی نو هغه چا چې اوس فیسور کړی هغه یس ولا او چې نه ورکړی هغه نو دی خالی پات دی سر مخلاصو نو یس او نو داسې پیل د پر مشتاس کارو چې هغه په وو او یا سر سبا کې جواب کیږي دا هغه څخه راوسته پسې بل مشتاس ولې ابجیکټ لرو مخکې لدی چې مر تاسو ولې ابجیکټ ولاړ شو زبراسم یو بل ټیبل بچو کم جوړ وکم البته دا هغه ټیبل دی زړه ته شاګرد نیم لیکم او تاسو شارټ ټیکس کې لیکم بل او تاسو چې د فادر نیم او تاسو هغه په شارټ ټیکس کې بل او تاسو چې د کلاس او تاسو چې هغه نمبر د کلاس نمبر ته انتخاب بل ته کلاس نو بو تین خام دا غا سره سره فون نمبر اور تا ما غا د پام شارټ ټیکس اندی خابم بل اور تا ما چی فیس دا غا د پچ اندی خابم کرنسی بل اور تا ما چی اډمیشن ډیټ د پر کم تاریخ باندې داخله کړل ډیټ ان ټایم اور تین خابم دا غا سره ورسته پسې بل اور تا ما چی ائی ڈی د اډریس میرا د فرات نمبر ان چهار سټډنټس ما سره داخله وکي هغه اتوماتیک دی وڅ اډن شروع سی یو ائی ڈی دغه رقم مسلسل کوي دا غا سره ورسته بل به ورته وایم بل داس کوم خاصې نه درو سره وایم چې ګریجویټډ آیا د فارغه سوی دی یا ساو نو ور کوم بل ورته آیا مریډ واده کړی دی یا ساو نو ور کوم دا غا سره ورسته بل دا به سم کوم بل ورته وایم چې بس هم دغه فیلډونو مې اضافه کړل دا ټیبل مو سره کوم کې جوړ مکی اوس کرا اعظم شاکر اضافه کوم شارټ ټیکسټ دا هم شارټ ټیکسټ کلاس نمبر 15 فون نمبر هم شارټ ټیکسټ او فیس کرنسی admission date date in time دا غره کم آی ڈی نمبر اوتوماتیک اتس ول څوس ولم اتس ول کساس پیاتی پر تیر ټیبل کې مرتاسو تر وو پر ریکارډ نه زاپه کړل آی ڈی نمبر هیڅ وخت د سر څخه بیت نه شروع کیږي کتا که هر څه تاسو په ریکارډ ډیجیټ کوي کنه ریکارډ انسرټ کوي دی بس هغه کم مسلسل روان دی بیت د سر څخه نه شروع کیږي دی فارغه دی کیا وو دی فارغه سعودي آی واده کړ دی کیا و مې واده نه دی کړی دا غره کم تاسو نو ریکارډ نه زاپه کول سي پر تاسو دا شخص فارغه دی واده هم کړی دی دا ټول تاسو کول سي په دې شکل سره انسرټ کوي او زغواړم ورته وام چې د شخص زغواړم چې تذکره او کاپی هم نه ځان سره وساتم راځم ورته وام چې تذکره نو د تذکره د پاره زرم او لابجیکټ انسرټوم شین سټوم
اول ابجیکټ کچیر تاسو له ابجیکټ د ډاټا ټایپ ورته انتخاب کړئ په دې کې تاسو په دې فیلډ کې د غیر دی ابجیکټونه یې دی چې جوړ دی ابجیکټونه لکه څنګه چې مو ورډ ایکسل او پاورپوینټ کې مو د ابجیکټ انسرټول زده کړو عین هغه شی دی خو صرف دلته موږ تاسو د هر ریکارډ سره جلا جلا یو ابجیکټ شو دلې سو البته خو بداره کوم په ټول ډاکومنټ کې موږ تاسو ابجیکټ شو دی دلته د هر ریکارډ سره موږ تاسو شکو یو ابجیکټ شو انسرټ راتللو په انسرټ کې مو په انسرټ ابجیکټ باندې کلیک کوم چې د باندې انتخاب راکول چې نو جوړ کې جوړ سوی راوخی هغه موضوع ده نو اوس مهال دلته موږ تاسو چې شین انتخاب کوي اول ابجیکټ د مثال په ډول د سټوډنټ تذکره چې درا ستاسو کلیک کوم انسرټ ابجیکټ باندې کلیک کوم او دا شخص تذکره اوس نو نو ابجیکټ جوړوي ته جوړ سوی راخلی هم جوړ سوی راخلم چیرې ده هر ځا چې تاسو هغه ورته انتخاب کوم مثال په ډول سره توام چې د شخص تذکره په ډیسټاپ یاد چرته و هغه ورته انتخاب وو سر مشال اخلاص نو د اول ابجیکټ په مرسته باندې موږ تاسو کولای شو چې یو څو ابجیکټونه سره کم کوورته د هر ریکارډ سره ذخیره کو یعنی د ډاټا په سټاو سبجیکټونه سره نو د هر ابجیکټ سره تاسو کولای شئ پی ڈی ایف ورډ ار کم فایل تاسو ته پکې انسرټ کړئ اول ابجیکټ باندې ان شاء الله سره خلاصو د یو فیلډ سره ګورې دا معلومات تاسو پام ورته وکړئ کزه دلته راځنه ته یو ابجیکټ انسرټ کم نو دا د احمد مربوط سو کله د بل ابجیکټ انسرټ کم دا په دغه بل شخص چې نوم یې هر شوی دا غن مربوط سو یعنی د هر فیلډ سره دا ابجیکټ به فرق کړي یعنی دا سند چې تاسو د ابجیکټ زپا کې ټول لپاره دا یو ابجیکټ سو د هر شخص لپاره جلا جلا ابجیکټ مرسته به کوین سټ کوی معمولا د ابجیکټونو د سټ کول لپاره کاری شي پسې هایپر لینک په ورډ کې مولې پیکسل کې مولې هماغه هایپر لینک دی د مثال په ډول زور توام چې د ویب ادرس د انټرنیټ ادرس کم یو دی نو داغه د لپاره چر ډول ټایم ورته انتخاب کړئ هایپر لینک هایپر لینک خو تاسو ویلو چې معمولا د لینک د ادرس د لیکل لپاره نو راځم ورته د احمد هایپر لینک چې دی نو راځم راستا کلیک قربان دی کوم هایپر لینک تور توام چې ایڈیټ هایپر لینک نو دا هایپر لینک سپو کړ د ډیټا کا نو توام چې دی وی پیج سره نو دا کوم وی پیج سره ور توام چې ایچ ٹی ٹی پی پیسلا باندې غو پیج دی نو ستار څوک پر دا ادرس باندې کلیک وکړ دا هر پیج سره مشکل ځلا ځلا لینکونه سره کم کو جوړې کو ته دې سر ځلا لینک دبل سر ځلا لینک دا هر وسر ځلا ځلا لینک ځکه دا هر ریکارډ سره فرق دی نو هایپر لینک دا ټایپ کوم دا هر پیج د پاره انتخاب کړی په دې معنی چې دا هماغه شخص یو لینک مشتبه کړ دیش دی یا د یو فایل لینک یا د یو انټرنیټ یو لینک ته دی اټچمنټ بیا کتا سو غواړ چې اکس ویډیو داس یو بل څه د ریکارډ سره ثبت کې کښېږ دی نو دغه د پاره چې سپدا کوي اټچمنټ سره زیاتې موږ معمولا د اکسون د پاره کاروم نو اوس پکچر مې انتخاب کړی نو که یو شخص راځي د خپل معلومات ټول سره سپتوم نو راځم په اټچمنټ کې د اکس بلیکم ڈبا کلک قربان کو اتوماتک تاس کول سی او پکچر سی پکڑ زفا کی ڈبا کلک قربان وکي اٹچمنٹ سره کرا کی اٹ باندې کلک وکي به تاس کول سی پخپل پاش باندې د دا شخص پکچر یا عکس سی پکو تی زفا کی د دې شخص عکس می زفا کی د بل شخص عکس می زفا کو دا به د بل شخص عکس نو دا هر شخص لپاره اوس موږ جلا جلا څنګه سره کم کړل او سر ذخیره م کړل ان شاء الله دا به موږ تاسو په فورم کې ګورو په فورم کې به د موږ ته منظم ښکار کیږي د یا کس معلومات او اټچمنټ ټول شامل بل ته موږ ته فورم کې ښکار کیږي خو دا صرف یو ټیبل دی په ټیبل کې د معلومات موږ درج کوو سبته ځکه ټیبل موږ پیژندل د لپاره چې ټیبل د ریکارډونو د معلومات سبته ول لپاره څه استفاده دا رقم که هر څومره ډاټا تاسو غواړئ په ماغه شکل باندې اسکول سي زفر دا هغه څنګه راورسه پسې بل ډاټا چې موږ تاسو لرو کلکولیټر لرو چې کلکولیټر ان شاء الله بیا پر روان درس کې پر دې باندې خبرې کوو نمبر تاسو اوس مهال د ټیبل جوړول مې زده کړ نو هر وخت تاسو یو ټیبل جوړوي نو هغه ته مشخص ډاټا انتخابوي چې بیا په انتخاب سوي ډاټا د انتخاب سوي فیلډ کې تاسو واځه مشخص ډاټا لیکل سي د مثال په ډول زر اعظم بازار ته او غواړم چې څو شان انسم او توام چې آیټم چې شې دی نو شارټ ټیکس ټایم انتخابو اماونت معنا د تعداد تعداد خو معمولا په نمبر کې باید ولیکل سي نو شورت انتخابو م نمبر پسې ورته هم سیریل نمبر نو د سیریل نمبر چې دی معمولا هغه سیریل نمبر چې دغه ورده دي هغه د پرچې ډول ټایپ انتخابو لارج نمبر دغه څخه وروسته پسې ورته وایي چې د دغه څخه وروسته د پرایس نرخ چوندې نو د پړ ټایپ چې انتخابو کرنسی انتخابو دغه څخه وروسته پسې ورته هم چې پرچیز ډیټ چې پر کوم تاریخ ما د ایران ول دی نو دغه د فارچې انتخابو ډیټ ان ټایم انتخابو د وخت تاریخ ځکه ډیټ لیکل د فار او دا غت سره ورسره پسې آی پی سی مور کړی دی کیا فیډ د پی سی مور کړی دی کیا شورت انتخابو یو ساو نو ورته انتخابو نو په دې شکل باندې تاسو کولای شئ خپل فیلډونه د ټیبل نه جوړ کنټرول اس وامه ټیبل سب ته مو ته امچی چی شي لیست ساده لیست په نامه سره به سب پرایمری کې اوس نه ورکو نو اس کچې دل تراسو پلیس تر اخلاص کو نو مش تاسو په دې کې سیم ائټمونه لیکو مثال بوک دی او تام پنځه دانې دي سیریل نمبر یې امدا دي او فرایس اته ساو غاری دي 50 پرچیز ډیټ شری او تا ما غم ما پرون رنیول دي نو پرون څوم تاریخ درشتن تاریخ او پیډ دی پی سی مور کړی دي نو په دې شکل باندې مش تاسو کول سو په دې ټیبل کې اته څون ډاټا چوغاړو هغه څه په کو ځای پر ځای
ان شاء الله کوم پښتنه خو نه سبق شي د دې څخه راورسته پسې دلته خو ګوري تاسو خپل پلډون مونږ ورته لیکل چې کم کم پلډون تاسو غواړئ او په دې راسته کالم کې بیا په دې بل ډاټا ټایپ کې مې تاسو دې ته ډاټا ډول انتخاب وکړئ په دغه کالم په دغه فیلډ کې تاسو کم ډول ډاټا لیکئ دا که څخه راورسته پسې نیکس ائټم هم موږ لرو ډسکریپشن په نامه سره چې دا اپشنل اختیار دی فیلډ کې تاسو جوړوي ډاټا ټایپ حتمان باید ورکړئ سل پیسې باید ورکړئ بل ډاټا ټایپ تاسو نشئ کولای چې فیلډ ځابر ځای کې ذکر کړئ ڈسکرپشن بے اختیار دی کہ اور کوئی کہ نہ اور کہ اس گوری اچھی یو تمام نہ دی کڑی کہ ور کہ خوش خبر دی کہ نہ کہ ور ہم اس کی مشکل نست ڈسکرپشن دے تے پار استعمال ہے کہ تاسو پیل تے اضافہ معلومات اضافہ تشریح لکھیں نہ دغه د پات چیز استفاده کوي ڈسکرپشن څخه استفاده کوي د مثال په ډول سره سیریل نمبر باندې ما سانی سره نقل سره بیا کوي څوک ستنه بخښ پیدا کین راځي چیرې د ڈسکرپشن ته ورته لیکم چې دیس از مثال د سیریل نمبر د نمبر اف items crate دا item crate نو چیز دی نمبر دی انشاءاللہ کم پرستانہ خونے سبق شکی